دغه دروزادو انګریزی فلمشه چې ډراونه غوندې زوی وی کنه او حقیقت شې چې ډراونه زوی دایا پروشا کیمرامن صاحب دته شای دی په دغه ځای شه خل کچره خره یا سپی یا وس په چاته ډلې کیمرامن صاحب په دغه ځای شه وزرشتي نه ډارې شن لکه داسې سب بوت بنگلې غوندې آثار شو کای چې ډاکټر یا نوی ال ایچ وی یا نوی بیا دغه ته خامخه رنزیر بیمار خو جوړی شي اچ روشی بیا څه شي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنه اروغلاینن د بانی یو علاقہ د ولګی مساخلو توی چونکه په هر کونسل شه په هر علاقہ شه د هیلث او د ایجوکیشن خپل سنټر وی سکولینا وی یا وړی کی بی ایچ وی په دا ځو شه یا یو بی ایچ د سکولینا دی یو دوا او د بی ایچ دو بی ایچ چې دوه کیما دا ډیره قابل رحم دو قابل رحم دو او پداسې اول اول زه توسه ورګړم دغه په بی ایچ یو شه چونکه ډاکټر یا وی او ډاکټر د پورایو د رهایش زوی یا وی او رهایش زوی چې کیم دا ډاکټر صاحب د پورا اچ پکی مه حالات شه دا ادا غدا چې دا توسه وی دی چې دا یو داسې کندار نو ما زوی دا چې زه د ډورا ورنا وطن شم چې ډیر وې سنا مونا حالات او واقعیت په یی پښه او دا هر شی ار پر وتل دي او دا وګړه د سلیپینر وتل دي او ډیر پلا نه ډیر لیار نشته کیمرا مین سه دا دروزادو دا کلوسیجینا بهر حال دغه کمره دو دغه حالات دی بهر حال به دغه زوی چې دا کنه په داسې سامان یا پرېتو پیلا چونکه د ډاکټر د استوګنې د پورا زوی دا وار قسم سامان فیسیلیټیز یو ته جوړې کړې دي ګورنمنټ خو هغه شاینا خلک داسې غلی غلی وچلول کې رہتا اعلی د پښمر ویروالی دغه اس میژ اروغلی په ورسته طرف باندې دا د دغه بي ایچ یو چې کی مین بلډینګ دا دغه او میش ریس روغلی بیک سایډ ته دغه ډاکټر چې کی ما رهایش غادو اغه نا یو طرف ته کوارټر دی کوارټر چې کی مې وی هغه زنا کوارټر دی کلاس 4 پورای زنا دایې دی پورای او دا خو کیمرامن صاحب د ډاکټر ولا چې کی ما بنگلا وکنه هغه لشکي گزارا کوله او دا شیخو په دغه ځای ته چې موږ روغلی تروشا کیمرامن صاحب دا ته شای دی په دغه ځای شیخو لکه چیرې خره یا سپی یا وس په چا تړلې وي داسې موتر لاګي او کیمرامن صاحب په دغه ځای شو زرشتي نه ډارې شن لکه داسې څه بوت بنگلې غوندې آثار شو کای چې ته وی چې کسه دا انګریزی فلمې شه چې ډراونه غوندې زوی وي کنه او حقیقت شې چې ډراونه زوی دایا منه دم رزړ مې بنه دا داو دغه وګوره دا وګوره کیمرامن صاحب دا زوی شې چې زناور استه دلی دي زناور استه دلی دي او ا س کیمرامن صاحب یا بول روکو چې ډیره ساما بهر حال دا شادو چې په ګرونی بوت بنگلې نه چې مشروعات لی ایو سایډ ته یو بل وړی کا غوندې کوارټر دا زړه خو مې نور کې شو کیمرامن صاحب ارسادا چلش کی ورشی چې اشاره تر کاوه کیمرامن شاه الهات وی دا چې خامہ خامہ ورنکای ارزوی دا دغه زینه وروشا اس مدینه نن اویل ورواله دینه دا غزوی دا ارسادا کیمرامن صاحب اس وی لوډ شي دا غټول زوینه هم وکتل او دا مې قدرمنه په دادر بند وکتل چې افسوس روغی ډیر زیات افسوس روغی چې د میژ د کوم خزونه دا شې نمونه شایب نه خرج کیږي او دغه دغه داسې مثال نه لکه دغه کوم خزونه چې چګه کې په ډوګ یو ولې مطلب مې دا ده چې د کوم هسه یا داسې د په هر طرف باندې متاثر ده بدامنی دو بیروزګاری دو بامینا دی ډازینا دی مړی دی او دمکې دی او هر شای دی په داسې چا به کې مشته سنه سه فیسیلیټیز جوړ شوې دي به د اغه دا حالات دي لکه دا میشي چې ګوري څه په دغه زوی شه یو د دغه لکه یو ممبر ده
یو ممبر دا د اخ سره زه تو سره شغاو او خبره تاسو سره کوم چې دای سوی شاه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شاه اس متداو یا ممبر صاحب چې دغه د بی ایچ یو حالات دا ویلې دي څنګه بس شکر رسول بھائی الا دا تو سی ذاتی نہ وکی چې د میش غریب خانه ته روغله او میش ته مو دا ټیم روکو او دا یکنی خبره دوی چې دا 79 چې تقریبا دغه جوړ شوی دا بی ایچ یو او یکنی خبره دوی چې خپل میش کسون یا خپل لوکل کسون دی ډیوټی پکې خو ریسنتلی تقریبا یو کول کیږي چې میر دا بلدیات الیکشن وشو نو رمضان شریف شه میجنا یو ډاکټر و ایم بی بی ایس آر نا ٹرانسفر کر ڈی ایچ او صاحب او دی میجنا ایل ایچ وی ٹرانسفر کر دا نو دی میج علاقہ بھائی جنا شکور رسول بھائی تو اخپلا ولی دلا کنا چ وجہ سوچ لا ٹرانسفر اس میج پدان نہ پی جی میج سو سورا پر ٹیلی فون بند رہتا او دی میج صاحب کا ایم پی اے صاحب فخر اعظم صاحب سره مو دا خبر ڈسکس کړی وا چې یاره خدا را میج بندے کلی بندے رقم وکړي میج ته دا ڈاکٹر روکی او ڈاکٹر دا روکی پچ میج چې ډومیل ټاون ته دریمی نور کم از کم میش خالی کری یا په موټر بوندې لگ بگ کم از کم 3,000-4,000 کریا لګیږي بیا فخر اعظم صاحب څه وفرمی فخر اعظم صاحب چې بشه به واسطه شه خو بس بیا واپس میش ته ځواب نه کړو بیا ډی ای چو صاحب سره میش را بیتا وکا ایم پی ای دا ادغه باوجود یادای به واسطه دای به واسطه وی یا چار نکړلا میش والله علم علاو پتا بوندې غاوی کنا ولکه اوس میش تو ته بای جنا دا ریکوست چې تدې میش غریب خانه ته رغله او ته تو په واسطه سره چې دا ته الا حکام ته ورسوي دا میجو فور یو دو چې دا د میش په کلی دا خصوصي ډیر رحم وکي په دا چې میش د بانی په ضلع ډیسټریکټ کرک سره بالکل ډیر بیکول علاقہ بالکل مو کتل بالکل د بانی او د کرک باونډری دو دا فتال شه زو ورډر دلیو بیا دلته د میش چوکی دور چې کی مو هغه په پینسن شو متاسو میاشته د پوراول چې تو ته میش د ذمہداري ډیر کی ته د ذمہداري کا خپل کا بیا باندې باس وکي بیا اوس تقریبا په کول نه زیات ټیم شو شالکا ډاکټر یا نشتا ایل ایچ یا نشتا ساو کې دور یا کې دور یا نشتا دا په کول نه زیات ټیم شو چې مشتا چاو کې دور زه 12 تاریخ باندې می درخواست ورو ته نن دفتر ته تلای وو نن می وتا و ول چې کسې تاسو دا چاو کې دور غام وکای غا د مو ته پریشانی خدو بل آی ایم یو ول چې کیم دی هغه مو ته دوا درو را وارنینګ روکو چې تو ډیپټی دې رېزه دو ته شپې ویلې کې اسه زه یو پاته کوم که ورځ نه وي یا کنه خو دمر خو حالات نه خبرې شي چې ډاکټر یا نه وی ال ایچ وی یا نه وی بیا دغه ته خامخا خامخ رنزیر بیمور خو جوړې شي ا چې روشي بیا څه شي پکای دا ډېر تکلیف ته به واسطه یې سوک سن شي ویلای ډېر دا وای ما وای ار سی دا زیتا جی دا وای سن اس دا ډایرکټر سی خو کامپیټنت وی زکه چې میجه بودی دم رز یوتا دو کچره داس وتا وخت سکن اپ 100 کیلومتر حال کا مریض چې جوړ شي بس بیا د غاس بیا بازور ته راځي خو هغه فوري ته ور بندې دم را غخه وکی خو نور بیا دل ته ډېر زکه نوی چې خو دا وای میډیسن هغه دم را غا نوی خو بل دا سپیشل لکه میجه ډاکټر او د ال ایچ وی اداګه ډېر زیات مشتا غا دا زکه چې دیزو نه گاډای بیا به ټیما یو ورې خو ذمہ داری ورته وایي چې گاډی ولته چې گاډی ذمہ داری دی وایي پانا بادا پیسې او درې زره سوري پای درې نیم زره ری پای کریا ورکاوي او بل دادو چې میش ډاکټر دی اتاولا نه بیږي چلډرن سپیشلیست دی میش سره ټیم تیر کړای میش دا ترانسفر خدای لکه میش تر میش تا ډېر ډاکټرون روغلی دی بانی روغلی مردان روغلی دی ډېر علاقے ولکه داس ډپټی میش ته چا نه دو روکړی او نه روکاوای شي صحیح ډیر مهرباني قدرمنه په دازو شه مطالبه ادی طرف نه روغله چې ډاکټر صاحب چدا چې د کیم دی نوم یو څه چلډرن سپیشلیست دی چې آشا ډیوټي میش ته څه کنه شروع کوي ډاکټر تاولا صاحب یو هو دغه دو چې ډاکټر و ال ایچ وی په هر بی ایچ یو شه د 10 وی لکه د یو سړی د وستر کې چوي به چې سړی نه د وستر کې او بو سه بس به دای خلاص کې په میدان شه به وته شای کوي به دغه نه بعد خو د وجود اغه چې کی مین لایټین دی خو اف شی بس به دغه بلډینګ څه مطلب دغه موته په دغه خندق کې چوالی دی دغه شی دغه خندق کې بندې زسو کو نه په دغه خندق کې زجبات روای شو نه دغه تور جګړه دای شو نه دغه د مو علاج کوي شي نو ډاکټر زر نظر پچار دا پتا زوی شي ال ایچ وی زر نظر پچار دو ساوکې دور یا زر نظر پچار دا ویلې ویلې پچار دا چې د ساوکې دور په ادم موجودګی شي د دغه بلډینګ کې کوم صورت حال لا
اوی توس نو یی جدا د انسانونه د پورا جوړدل ک په دغ زوی شه یو قسم بمباری چ پته را شوی یا چیره د ایره د فراون د وخت بیلډینګ چوی دا سه لیدل شي نو زه دغه گزارش کوم د خپل چکیم انتظامیه دو ډیسټریک انتظامیه دو ام پی ای صاحب خو چون کې دی نه معذرت کړه دا چا هغه جواب نو ور کول هغه از داسې شمیرونه چې لکه معذرت یې ځنه کړه دا چې یاره اچھا یو سړی نه ډېر تنګ شو ته وایي چې یاره نه راخو مې معاف کړه پیسې ته مې وګوره معاف مې کړه مو واس نه در راسي نو چې ایم پی ای مو ته واس نه راسي شي به زنه را چاته وایي نه راځه چاته وایي داسې در خو بیا بل مو ته ملیم یا نه ده چې په حکومت شه سړی وي ایس وی ووټینه روان وي بیا مو ته په کاټ پلنګ پلنګه باندې تک شنی نو به هر حال چې څه یادو او دغه شی چې د چا انډر یاده د مایک مای سیات انډر دا یا د ڈی ایچ او انډر دا یا د ڈی سی انډر دا چې د چا انډر دا دغه شی په چار دو چې زر نظر کلیئر شي تاسو ډیره مهرباني وکړئ.